سلام زمو خبری ساعت اخر اغلاس نن چهارشنبه د لاره مو وشتمه چې د نومبر له 13 سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سره د ولسمشر د حقوقي سلاکار د دندې ځنډیدل په افغانستان کې د انسان د قاچاقونکو تود بازار باور دې زیاده کې افراد و گروپ ها در قاچاق انسان دخیل بودن توسط پلیس افغانستان بازداشت شده در ټاکنیزو کمیسیونونو د کمیشنرانو په ټاکلو ټینګار به تعویق میفتد به این معنی است که ما یک بار دیگه انتخابات ولسی جرگه و شورای ولسوالی را به تعویق می اندازیم در کابل په دوو برخو کې د یوې میرمنې او یوه نارینه وژل کېدل او د داعش پر ځپلو د روسیې او فرانسې ټینګار اوس هم پوره خبرونه ویان سمیالله جلالزی ولسمشر غنی د سمارت سیټي ښارګوټي په تړاو د خپل حقوقي سلاکار عبدالعلي محمدي دنده وځنډوله او په دې اړه یو پلاوی وټاکه. بلخوا د مشرانو جرګې د شکایت اورېدو کمیسون ولسمشر غنی اجرایي رئیس عبدالله عبدالعلي محمدي د ښار جوړونې وزیر لویه څارنوالي او یو شمېر نور کسان د خلیل فیروزي په خوشي کېدو کې پړګنی. د ولسمشر حقوقي سلاکار که څه هم د دې کمیسیون په غونډه کې د سمارت سیټي ښارګوټي د تړون په لاسلیک کېدو کې د ښار جوړونې وزارت ښکیل بولي او له فیروزي سره د تړون لاسلیک کېدل قانوني بولي په داسې حال کې چې قانون له مجرمینو سره د هر ډول تړون لاسلیک کېدل منع کړي دي. دا ولسمشر د حقوقي سلاکار د دندې له ځنډولو وروسته د مشرانو جرګې د شکایتونو کمیسیون ښاغلی عبدالعلي محمدي د کمیسیون ته ور وغوښت. ښاغلی محمدي وایي د ولسمشر لخوا د هغه د دندې له ځنډولو هرکلی کوي خو مسؤلیت د ښار جوړولو پر وزارت اچوي. وزیر شهرسازی بر اساس کدام دستور و کدام اجازه آمد با خلیل فروزی قرارداد امضا خو له دې وړاندې د ښار جوړولو وزارت ښاغلی محمدي په دې کار کې ګرم بللی و. ما مطابق مکتوبی که از مشاوری حقوقی رئیس جمهور بر ما آمده ما مطابق از امو چی کردیم عمل کردیم. خغلی محمدی تینگر کبی فیروزی قانون پر بنسټ قرارداد کولای شیم. خلیل فیروزی و شیرخان فرنود 10 سال حبس داره. قانون جزا ماده 113 میگه کسی که بیش از 10 سال محکوم باشه جزای تبعی داره، حق قرارداد نداره. پس کسی که یک روز هم کمتر از 10 یعنی 10 سال کامل باشه شامل ماده 113 قانون جزا نمیشه. خود جزا د قانون د 113 ماده لمخي د خلیل فیروزی په شان مجرمین له یو شمېر امتیازاتو په تیر بیا له دولت سره له قرارداد کولو محروم دي. تاکید جمهور خبر نه باشه شما همي مکتوبه روان کده نمیتونی به وزارت شهرسازی. وزیر شهرسازی هیڅ جرأت کده نمیتونه کی او را موضوع را یک محبوسه بکشه. لوی څارنوال کماندانی مابس هیڅ جرأت ولا کده وطن کی او مابوس از او بکشه هر قدم یا یک معنی داره بری محمد. ولسمشری دفتر هم چې دی و حکم لمخې د ښاغلي محمدي دند ځنډولي ویلي یو پلاوی ټاکلی او دنده لري هغه اسناد روښانه کړي چې د ولسمشر د حقوقي سلاکار د لاسوهنې په ګډون د کابل بانک د پورونو په تصفیه کولو کې د ښکېلو کسانو ناقانونه اجرات په ډاګه کړي. هیئتی که ګماشته شده مختص به دیدن و بازنگری و بررسی مشاور حقوقی رئیس جمهور افغانستان است. تمام ابعاد چگونگی عقد ای تفاهم نامه را بررسی میکنند. سیده من د دې تقدیر کو خو کاش کې جمهور رئیس د دې ترڅنګ چې دغه پروسه کې څوک شریک وو دا ټول ورسره تعلق کړی وای ما بسوته لګلی وای ونند فیروزی سره په یو سرنوشت کړی وای. د مشران جرګې د شکایتونو د کمیسیون له ناستې وروسته ښاغلی محمدي د خپل فیسبوک پر پاڼه لیکلي په دې برخه کې د هغې تګلارې د ترسره کولو مسؤول و چې د کابینې ولسمشر لخوا توشي شوې ده. یو شمیر هغه ځوانان چې غواړي له هېواده ووزي وایي د انسانانو قاچاق وړونکي په ازاد ډول په کابل کې کاروبار کوي او د غلو او د خلکو په تیرستلو سره د هغوی ډیرې پیسې اخلي. بلخوا د صرافانو ټولنه وایي له هېواد څخه د ځوانانو په وتو سره هره میاشت په منځنۍ توګه 40 میلیونه ډالره له هېواده ووزي. روف له هغو لسګونو ځوانانو څخه دی چې غواړي اروپا ته ولاړ شي. نوموړی وایي تر اوسه یې په کابل کې له لسګونو قاچاق وړونکو سره لیدلي او اوس هم د انسانانو د یو قاچاق کوونکي په تمه دی. روف د قاچاق کوونکو د کار د پراختیا خبره کوي. وایي هیڅوک د انسانانو د قاچاق کوونکو د کار مخه نه نیسي.
قاچاقبر و کمیشنکار بسیار زیاد است. اونه باز کسش اعتباری است، کار میکنه و کسش است که هم پول یک شخص میگیرن، وقتش ضایع میکنن و هم کارش کردن نمیتونن. او به آدم بسیار جگرخون میکنه. روف لدی مخی هم کلی چې غوښتل اروپا ته ولاړ شي له ایران راګرځول شوی او وی پیسې بې ځایه د قاچاق کوونکو جیبون ته تللی دي. دیپورت شدیم تقریبا 3000 دلار مو رفت. روف د لسګونو نور ځوانانو په شان اروپا ته د رسیدو په مخه نامعلوم سفر ته مخه کړي، ویل کېږي په شهزاده سرای او د پلازمینې په یو شمېر نور سیمو کې د هغو کسانو پیسې راټولیږي چې اروپا ته د تلو تکل لري او د میاشتې په سلګونه زره ډالره له دې لارې له هېواده ایستل کېږي. یک طرفی که ما نیروی کار خود از دست میتیم و دیگه ای که جوانای خود با بیرون شدن جوانا خامخا مقدار دلار امرایشون بیرون میشه. د دغه سرای هر برخه ته چې ورشي له دغه نظر سره مخامخ کېږي. ټولو صرفانو ته حکم شوی چې د انسانانو له قاچاق کوونکو سره مرسته ونه کړي، خو په رښتیا قاچاق کوونکي په دې ځای کې د هغو کسانو د پیسو د ساتلو لپاره ځای لري چې غواړي اروپا ته ولاړ شي. یو تعداد خلک په غیر رسمي ډول باندې یا په پټ ډول باندې دا کار وکړي، ولې موږ د دې مخالف یو او موږ د هغوی کشف کو یا راته معلوم سي، موږ یې امنیتي ارګانونو ته معرفي کړو. خو امنیتي ادارو ولې د انسانانو قاچاق کوونکي دومره آزاد پرېښي دي او ولې ورځ په ورځ په پلازمینه کې د قاچاق کوونکو کار پراخي؟ موارد زیاده که افراد و ګروپ ها در قاچاق انسان دخیل بودن توسط پلیس افغانستان بازداشت شده. حتی گروه هایی که افغان ها را به هر نام یا به نام های مختلف و بهانه های مختلف غیر قانونی از افغانستان بیرون میکردن به کشورهای همسایه یا کشورهای دیگه، اینا مورد پیگرد قرار گرفتن. صرفان د افغانیو په وړاندې د ډالرو د ارزښت د لوړېدو په اړه وایي د افغانیو د ارزښت کمښت د قاچاق کوونکو لخوا له افغانستان د پیسو له ایستلو سره تړاو لري. د صرفانو ټولنه په دې باور ده چې د ملي یووالي حکومت د کار له پیل راهیسې لږ تر لږه 2 میلیارده ډالر له دې لارې له افغانستان ایستل شوي دي. همداوس له موږ سره په سټډیو کې د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی مطیع الله خروټی صاحب دی. غواړو له ده سره د همدې ریپورټ په اړه تاسې واورید مرکه وکړو، خو مخکې تر هغه یو بل خبر. تلونیوز ته د رسېدلي سند له مخې د ولسمشر حقوقي سلاکار په یولیک کې له ټولو دولتي ادارو غوښتي چې په ژمي کې له ګاز ګروپ څخه چې په خلیل فیروزي پورې اړه لري ګاز وپیري او د شرکت سره تړون وکړي. ښاغلی محمدي په دې لیک کې ویلي چې په دې اړه د کابل بانک د تصفیې له مدیریت سره موافقه شوې ده. ښاغلی محمدي په دغه لیک کې ویلي چې د دې کار له ګټې به د کابل بانک پورونه راټول شي. ښاغلی خروټی ښه راغلاست خپرونې ته، تاسې ته هرکلی وایم. خروټی صاحب، تاسې په دې ریپورټ کې واورېدل چې یو شمېر ځوانانو ویل په کابل کې همدارنګه د افغانستان په نورو ښارونو کې د انسان قاچاق وړونکي په آزاد ډول کاروبار کوي. موږ تاسې شاهدان یو چې ډېر شمېر ځوانان اروپا او نورو هېوادونو ته په لاره کې ووژل شول، خپل ژوندونه یې له لاسه ورکړل. د دې تر څنګ نورې زیاتې ستونزې هم موجودې دي چې د هغو څخه یوه دا ده، د ناټو چارواکو ویلي چې واقعا د افغانستان په حکومت کې فساد د دوی کارونه له ستونزو سره مخ کړي دي. د دې تر څنګ نورې ستونزې هم موجودې دي. آیا ستاسې په نظر دغه حکومت چې جوړ سوی له کوم وخته، تاسې دغه کارونه څه ډول ارزوئ؟ آیا واقعا کوم کارونه چې سوي دا په سم لوري سوي دي، یعنې دا حکومت بریالی ورته ویلی سو او که نه، تاسې دغه مشکلات څه ډول ارزوئ؟ پس سلام د وړاندې کولو نه وروسته غواړم چې لنډ ووایم چې دغه حکومت چې راغی د غر په اندازه مشکلات د پخوانی حکومت نه هم د سره یو ځای راغی. دغه د کار نشتون، د زمینه د تحصیل نشتون، داسې موسسات چې خلک پکې مصروف سي، دا ټول دا بیکاری، دا اوزګاری، دا اقتصادي خراب وضعیت، دا ټول دا فساد، خصوصا ادارات اداري فساد، دا ټول د پخوانی حکومت یعنی د غرب اندازه او غټ مشکل دین دی حکومت راغی. دی مشکلات سره بل مشکل هم چې راغی دی امریکای د متحده ایالاتو هغه مداخله و چې ګویا د حکومت په نامه د وحدت ملی جوړ کړ او د خلکو باندې دا حکومت وتپل. اوس که چیرې موږ انتقاد وکړو چې دا حکومت دوه سره ده، درې سره ده، فلان بستان، دا غلط خبرې دي. راځي اوس وخت ډېر پېتېر سو، دغه حکومت موږ لپاره د منلو وړ نه. په دې معنی ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر اشرفغني دواړه د ملت په رایه راغلي. دا په دې مفهوم چې هغه ساینده شوی نه دي. نه اشرف غني د امریکای نه راخصن جان کیری لاس نیولی راوستی ده او نه هم عبدالله
نیم ملت افغانستان نیم رغت یو کس تر ور ک نیم بل دا چې مشکل پیدا سو اوس منله موږ باید منله حکومت تو سی اوله دا چې قاچاقبران یا مثلا انسان قاچاقبران د فعالیتونه کی اول خدا د دې تاریخچه ته مراجعه وکړ دا نوای کار نه ده دا دې هغه وخت نه چې د شوروي عسكر موجود او د قاچاقبران فعال او د سیستم فعال او مستقیما حکومتيان ورسره کومک کو هغه با وجود هغه وخت چې نازادي او نه ایران او پاکستان ته موږ مستقیما ویزه خسته ایسوانت لایسو اما بیا هم به داخل که بعضی لاسونه و چم کاری که فعلا هم تاسی دا دیمو بولی تاسی مثلا دا اوز زو ترکت که وزو پاکستان پوری منگا نشو که ولی عادی لارسو ترسو چه منگا سر قوت نی منگ سر داخل نه حمایه نی منگ دا سو گتمینان نی را کلی بیا دیجی نرکت که ولی تر روپا پوری تک دا قوی احتمال نور دا قاچاق بران سر دا انسان قاچاق بران سر لاسونه موجود دیم چه هم نواقی سیدادی چه مغز دا افغانستان متفکر مغز یا ازوان مغز فرار زمینه ورده مسایده ای یعنی دا افغانستان دخمنان دا بل اثار افغانستان دا باسی هم چه خبرونو تبصرو که منگا ولی دلم ندخه دواره دا افغانستان اقتصادی سیستم دا هم ملامات اون که نه افغانستان فیزیکی قواد افغانستان نزید خرار ریسی بوارم یفتو بیا هم پا عمومیت وقعی گو آیا تروس تازی دقیق حکومت کارت سر دوله دوله پدا سیال که تازی شرا وکره چی مشکلات ده تیر حکومت هم را پاته و اول یوی خواه پریدو آیا حقا کارونه چی تروس ده ده شاو خواه یو کال پا مده کسی ویدی دا سر دوله رزاوی واقعا بنسرتیز کارونه دی دی وطن پا خیر بندی دی او کنه او گوری منگ دی تیر رژیم نه تیر حکومت نه دس یو وارس لرو یو تیر اشخاص افراد مخکنی حکومت نه پدی حکومت که موجود دی چی اما اول نه چی بنسرت دی کنفرانس دی بند نورست که حدسو هر مسئله سر احساساتی برخورد سوی عکس العملی برخورد سوی اگر عکس العملی احساساتی بیاسه برخورد تدقنه نپوری وجود داری ادامه داری مشخص دی در دوار کسان دی تیم غلی دی چی مثلا احمد محمود با وزیران دی خود هستی عملا گوری کم وزیر چی مخنه کابینه که او دی کابینه که هم دیر غط لاس داری پا هر کم پورتا و کتا گرزی او دی اکثر وزیران اونه هم سلطون زیاد دی او پا زمین که جناب ولسمشر اشرف غنی او جناب اجرایه رئیس او نشی که ولی چی دخ یا خپل کاکا و ماما راولی چی دارم اعتمادی سلای دخوا مقا تیم ورته معرفی کهی خصوصا دقا آخری قضیه چه منگو تاسی او لی دوتا خبر چی تاسی او لسته دخ بده که دولس مشر تقصیر سده اقا کسی ورته معرفی کرده چی دقا سلای سم اقا ده او ولس مشر ده تا مکلف ده فعلی شرایط که تعلیق باند اکتفا و نکی وقتی چی او کس باندی مشهود جرم ثابت کیگی اقا نو ضرور نده چه دا سلای پساب تعلیق توسی اقا سلایت باید قانون تکشتی یعنی دی مکافات و مجازات سیستم آمسی و سطح دی باسپورس بده سطح و نیسی چی واز تعلیق بده سطح نه چه مثلا گوری ما مخ که پا مقدمه که ولی چه فساد یا اغا مشکلات لب خونه حکومت نه چه پاتی تی حکومت یا وی هم فساد نه فساد دیسی و کم والی چه مخکنی و حکومت که کم جرم که و اغا سفیر که ده کم وزیر چه مثلا کم جرم که و اغا والی که ده دیسی نو و چه اغا گویا ما بستر اولیگلسی یا کم مجازات سی نو هغه مرض چه پاتی که اغا مرض مخونی نو سی دا مزمن مرض ده زی پیتمینان کامل تاسته ویم چه آیا زدی مرض دل منظور لپاره تروسه دی حکومت واقعی کار کرده؟ متاسفانه نه متاسفانه من عملا گورو ام داوس اغه بابولال چروسی وی دی فیروزی پاک لتا سی ورسی ام دی ثانیه کی ما مسئولین دی امنیتی غاوری ور دی سیو گورو چای فیروزی په خپل ځای کې بندی ده کنه ده خلکو نه پختنه کی چا په کوم حالت کې ده کوم زندان کې ده کوم کوټه کې ده آیا سټلایت ورته حل ده آیا برق 400 ورته چالان ده نه ده یا نور زندانیان غوند قرار ناست او کنج کې خپل حبس ری نه قرار هغه معلومات چې ما میډیا ما سره شریک کړه میډیا چلته تللی اصلای بندی نه ده فقط ملمه غوندې هلته ناست ده نو بل دغه بل خبر چې وایي هغه سړی سره تاسو ګوي د افغانستان په قوانینو کې جزا قانوني کې دغه هغه سړی چې 15 کلونه زیات قید شو هغه ټول مدني حقوقونه محروم ده نه مامور کېدای سي نه وکیل کېدای سي نه تجارت کوي سي چې دا څنګه ده اوس اعلان دیغه کې چې فرمان په اساس د دنه غاز واخلې چې به قرض قانوني افغانستان دغه قرض پوره کړي نو خود په خود داخې چې فساد پداسل کې چې لکه څنګه چې وضعیت تاسو ته شکر چې مجرم له زندان ایستل کیږي تړون ورسره کیږي همدارنګه د ولسمشر حقوقي سلاکار هم په دې موضوع باندې دخیل ګڼل کیږي آیا د دې حکومت څخه به د خلکو هیله څه وي او ګورئ د حکومت هیله د خلکو هیله حکومت نه دا چې دا زنځیري روابط دي ګورئ خپله دغه تعلیق سوی سړی وایي چې ما دا کار نه ده کړی وزیر ته او وزیر مخکې همدې تلویزیون کې تاسو خبرو سرویس کې ویلي چې ما ته دا سړی دغه کړی که چیرې وزیر د روابطو په اساس راغلی نه یي وزیر واقعا د دې وزارت لیاقت لري د هغه مشر شورای وزیرانو کې خپل مسله مطرح کوي نه د یو مشاور محکم هغه کوي او بندي باسي ورته جواز هغه ورکوي ګورئ کار اهل ته سپارل سوی نه ده هغه څوک چې لایحې وظایف په اساس یو مامور چې یو ځای کې تهینېږي لایحې وظایف ورته مشخص ده مطابق د لایحې وظایف حتی مثلا دغه ده زه د افغانستان د حکومت یو مامور یم
وقتی چه رسمی وقت که مصاحبه کوم ما ته عامر میوای چې ته حق نه لري رسمي وخت ولای د افغانستان د مالیه منافعینه ز دفاع کوم د افغانستان د منافعینه پاکیمیت کې مګی اما زنده حق ندارم قانونا خارج وخت رسمي دغه ته چې مثلا قوانین و مقررات تطبیق سی ټول باندې جناب وزیر صاحب استال آیات وظایف مشخص ده هر موضوع چې تاته راځي شورای وزیران سره به دا مثلا مطرح کړي نو هر مشاور چې اوس هر وزیر ته حکم ورکړي خوته باندې انارشیزم پیدا سو کټوړی سو پدې کې پدې ګړوړی کې نتیجه دا کې چې زم خپتم خپه ملتان خپه نیم خلک چې امکانات لري خارج ته ځي نیم خلک اروپا ته ځي نیم خلک چې امکانات لري یغوی د افغانستان دښمنانو سره یو ځای کېږي مسلح شو افراد اشخاص سره د افغانستان د حاکمیت دښمنانو سره هغه به مسلحانه عمل باندې هغه کوي خو تاسو وخم کم دی غواړم هغه ستاسو پیشنهادونه وورو لیوی خود طالبان سره د سوری خبر هم داسې په ځای پاتې ده د دې ترڅنګ په دینو سیمو کې سړی تختونی هم موجود دي فساد هم لکه څنګه چې ما مخې شراو کړ ناټو په دې اړه اندېښنه څرګنده کړې واقعا په دغه سې سونمن حالت کې د حکومت د حکومتي چارو کار کسان چې واقعا دوی کولی سي کار وکړي د دې ترڅنګ د خلکو مسولیت څه دی واقعا په دغه سونمن حالت کې د دې بشره هیواد درې ستل لپاره باید کوم کارونه وکړي او ګوري وخت چې تاسو کچیر دغه سیستم د حکومت یو میخانیکی سیستم سره مشابهت ورکو وخت چې کال پوره کیږي کال مو روستا د ټول پرزجات په هر بخش کې هغه اپډیټ کیږي هغه کتل کیږي چې کوم پرزه سم کار نه کړی نه دی کړی هغه یو تعویقی تبدیل کیږي تعویزیږي او یا هم ترمیم کیږي حکومت خپل ټول پرزجات یعنی هغه پرزجات وزیر ایران، والیان، موینان، رئیسان دا طول چه مسئولینی دی چه رابط به اساس روابط را غلی دی یا به اساس لیاقت را غلی دی پرشی را غلی دی اقد یه آوری سرویکی و ضرور نده چه اقصال چه دا پینزه کالا جاد ما برای جمهور دل دسته دا این پینزه کالا آور سر اوسی دیر کدرون افغانستان کم داوز بیکار گزی او که دا کارونه که فکر نکوی چه وضعیت با نور هم بتر بینان کامل تا سایم چه دین بتریگی او که دغه موضوع چه ما تسویل یا روابط و پاساس اشخاص افراد چرا غلی دی بیرتای رخصت کی او بل سطح د باسپورس په دغه سطح پورته کې چې مجازات مکافات په سطح د تطبیق د قانون جزاسی نه په دې چې تعلیق بس فرور ورس قرار کور کړي کینه اتحاد مشان جرګي استاد مشان جرګي مشر هم دا اوس هغه بخنه غوړم د کمیسیون سم شکایت وای چې دوه میلیون ډالر د سالي رشوت اخستې کچيري دغه د مشان جرګي سړی دروغ وای خو هغه سره ولایت معرفي ک او کنه دا اخیسته معرفي ک نو دا نه چې تعلیق مند اکتفا وسی خغله خروټه له تاسو ډیره زیات مننه کوم تسلم نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځان وروسته وړاندې کیږي بیا هم ښه راغلاست اوس هم د خبرونو دوام د ټاکنیزو سماونو ځانګړی کمیسیون له حکومته غواړي چې د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو د ټاکلو لپاره د غوراوي کمیټه ډېر ژر جوړه کړي یاد کمیسیون وایي د دې کمیټې د کار د پیل ځنډ د پارلماني ټاکنو د ځنډ لامل کیږي او دا کار د هیواد ملي ګټو ته زیان رسوي د ټاکنیزو سماونو ځانګړی کمیسیون وایي اوسمهال د ټاکنې نظام او په ټاکنو کې درغلي کوونکو ته د سزا د ورکولو په اړه په خبرو اترو بوخت دي دا ټاکنیزو اصلاحات د ځانګړي کمیسیون رئیس وایي د انتخاباتي کمیسیونونو د غړو د ګمارلو د غوراوي د کمیټې په اړه د دوی کارونه پای ته رسیدلي او اوس مسؤول ادارې باید د دغه کمیټې لومړنۍ ناسته ترسره کړي کمیټې ګزینش در قانوني تشکیل وظایف و صلاحیتهای کمیسیونهای انتخاباتي کې توسط فرمان شماره 85 رئیس جمهور افغانستان نافذ ساخته شده و نافذ هست من حیث قانون حالا در او حل شده و ختم شده از اجندای کاری کمیسیون خاص اصلاحات انتخاباتی بیرون است. چرا؟ بخاطر این که رئیس جمهور افغانستان او موضوع را قبول کرده کابینه افغانستان، رئیس جمهور افغانستان او را نافذ ساخته. در کمیسیون وی در غوراوی دی کمیته او استازی معرفی شوی او دی کمیته دی کار دی زندولو پولانده هیچ خند نلیدل کیگیم. هر روزی که به تعویق می افتد به این معنی است که ما یک بار دیگر انتخابات ولسی جرگه و شورای ولسوالی را به تعویق می اندازیم و این مسئولیت بسیار بزرگ و حکومت افغانستان است شکایتی دریافت کردیم که نماینده که از جانب جامعه مدنی معرفی شده مورد رضایت و مورد قبول شماری از نهادها نیستند به می دلیل بود که روز گذشته حتی یک نشستی را برگزار کرده بودند شماری از نهادهای جامعه مدنی و امو خبرنامه و قطعنامه خود روان کردن که ما فردی که فعلا انتخاب شده مورد قبول ما نیست ولی ما چیزی کردن هم میتونیم
د ټاکنیزو اصلاحاتو د ځانګړي کمیسیون غړي وایي د مدني ټولنې له استازو د ولسي جرګې له غړو او د سیاسي ګوندونو له استازو سره یې د ټاکنیزو اصلاحاتو په اړه سلا مشورې کړې دي. دا کمیسیون زیاتوي په دې اړه به دوهمه وړاندیزي بسته تر لندې میاشتې پورې ولسمشر ته وسپاري. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. به هم خراغلاس وسم د خبرونو دوام. ناپیژاندو وسروالو کسانو نن یو نارینه د کابل په خیرخانه مینه او یو میرمن په رحمان مینه کې ووژل. په لومړۍ پیښه کې وسروالو کسانو په رحمان مینه کې یوه 28 کلنه میرمن ووژله. تیر کال د دې میرمنې خور هم په ورته پیښه کې وژل شوې وه. د جمیلې حلیف کورنۍ وایي دا میرمن د رحمان مینې په یوه وړکتون کې خوونکې وه او نو پوهیږي چې دا چا وژلې ده. یا د کورنۍ له حکومته غواړي چې د جمیلې قاتلین ډېر ژر ونیسي او له دې پرته به ځانونه د عدلي او قضایي ادارو په مخ کې وسوځوي. د کابل پولیس وایي په دې اړه څېړنې پیل شوې دي. دا دغه میرمنې د خور ملالۍ حلیف له وژل کېدو یو کال تیریږي چې دوه موټر سایکل سپرو هغه هم په ډز سره ووژله. دا میرمن جمیله نومېده او کورنۍ امنیتي ادارې د دغو پیښو په وړاندې په بې پامۍ تورنوي. عاملین از این قضیه را به دست ما قرار نتن. من نیست یک کارمند دولت هستم. با خدا قسم است که برابر خواهرم خود در میتم. ای دو قضیه خواهرم به باد فراموشی سپرده نشه. قضیه اینجا بچه مکتب صدا کرد که الگ زن افتی. بعد از کودکستان من چند تا زنها به طور صدا کنم بین که یک زنکه ایجا افتیدم. یا بعد از پلیس آمده. دو تن وسلوالو در رحمان مینه در ورکتون په مخ کې جمیله و وژله. هغه په دې ورکتون کې خون کې و. د کابل پولیس وایي د دې پیښې څېړل یې پیل کړې. تاسو مطمئن اوسئ لکه څنګه چې دا جنایتکاران نیول کېږي یا مې نور در ښودي دغسې به یې بیا در ښیم درته وایم به یې. خو د چهارشنبې په ورځ یوه بله دغه راز پیښه هم وشوه او وسلوالو د کابل په خیرخانه مینه کې یو کس وواژه. یک موتر 2000 بود کرولای 2009 بود که یک موتسکلی بودن دو نفر با سلای کلانچینکوف بالای زی حمله کردن. د دوه قربانیانو کورنۍ حکومت د افغانانو په تیر بیا د کابل ښاریانو د امنیت په ساتلو کې په بې پامۍ تورنوي. تا چی وته وطن خونریزی باشم؟ اگر یه افسر می بود کارمند دولت غیر معلمی، معلم قلم داره، سیاست در سیاست نبود. دغه کورنۍ پر امنیتي ادارو نیوکې کوي او وایي تر هغه وخته چې دا پیښې په جدي توګه ونه څېړل شي دغه راز پیښې به پای ته ونه رسېږي. له همدې خبر سره په لمر کې زموږ خبرونه پای ته ورسېدل. نور خبرونو ته په ټولنیز کې دوام ورکوو. د بشري حقونو نړیوال سازمان له افغانانو سره د پاکستاني پولیسو له بد چلنده پرده پورته کړه. د بشري حقونو د نړیوال سازمان د یوه نوي راپور له مخې پاکستاني پولیس افغانان وهي ټکوي، د دوی په کورونو برید کوي، څو له دې هېواده یې وتو ته اړکړي او همدارنګه له دوی پیسې اخلي. دا بنسټ له افغانانو سره د پاکستاني پولیسو چلند د بشري حقونو ښکاره سرغړونه ګڼي او د دې هېواد له حکومته غواړي چې د پولیسو د دې ډول ناقانونه چلند مخاودیسی. د پاکستانی پولیس لخوا د افغان کډوالو زورول. د بشری حقونو د څار ادارې په خپل نوي راپور کې په پاکستان کې د یو شمېر افغان کډوالو ژوند خواشینونکی بللی دی او له هغوی سره د پاکستانی پولیسو د ناوړه چلند په اړه اندېښنه څرګندوي. د دغه راپور له مخې پاکستانی پولیس د افغان کډوالو په ګواښلو، وهلو، ټکولو او کورونو ته په ورتلو سره هغوی د نوموړي هېواد پرېښودو ته ارباسی. دغه سازمان د پاکستان له حکومت غواړي د نوموړي هېواد د پولیسو د دغه راز چلند مخه ونیسي او د دغه ډول چلند عاملینو ته سزا ورکړي. دا هغه افغانان دي چې په دې وروستۍ کې له پاکستانه راستنه شوي او په ننګرهار کې د کډوالو په یو پنغالي کې اوسېږي. دوی له افغان کډوالو سره د پاکستاني پولیسو د چلند کیسې کوي. موږ سره ډېر وران چلند کېدو، بس که چېرته چېرته چې ماجر ولیدله په هغې ځای کې به وروره پیسې به دې ورته ورکړي، خلاص به که پیسې ورکړه به ویل نه ډبونه به یې کوله. دې نه مخکې یو شپږ میاشتې کې داسې موږ سره چلند شروع شو، داسې چلند چې موږ ته به خاوره نه راپرېښودله، کلي ته برق را باندې کته که او سخته ګرمي وله هغې وخت کې بته برق را باندې کته و. داسې سلوک یې راسره کاوه چې بیخي هغه د انسانانو سلوک نه و، د انسانانو سره نه کېده. داسې چلند راسره وشو چې موټرې راغللې، لوډرې راوستلې او کورونه یې را باندې په زور چپه کړله.
د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو لوړ کمشنری هم په پاکستان کې له افغان کډوالو سره د دغه هیواد د پولیسو ناوړه چلند تاییدوي. تا جایی که اداره یونچسیار اطلاعات داری استقامت داره، پیوسته افغان هایی که فاقد مدرک هستند، کسانی که ثبت راجستر نشدن، هر از آنگاهی مورد آزار هزیت قرار گرفتن و حتی در بس ها مورد شاید اخراج کسانی هم بوده که فاقدین مدرک بوده. د کډوالو رسنی چارو وزارت د پاکستانی پولیسو دغه چلند د افغانستان او پاکستان ترمنځ د موافقو پر خلاف بولی. پس از انفجار با هم انتحاری که در یکی از مدارس نظامی پاکستان صورت گرفت، اونا برخورد نظامیاش با افغان ها خیلی خشن بود که در وقت و زمانش وزیر امور و مهاجرین هم در این قسمت صدای خود را بلند کرد. د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت وایي د کابل او اسلام آباد ترمنځ د دوه اړخیز موافقې له مخې په پاکستان کې د افغان کډوالو پاتې کېدل د 2018 میلادي کال تر پایه غځول شوي او دغه هیواد دا کډوال په جبري توګه نشي ایستلی. یوې سرچینې ټولو نیوز ته ویلي چې طالبانو د هلمند موسی کلا ولسوالۍ نیولې ده. سرچینه زیاتوي اوس هم د یادې ولسوالۍ په یو شمېر برخو کې جګړې روانې دي او طالبانو د ملي پوځ د ځواکونو یوه پوسته کلا بنده کړې ده. بلخوا د هلمند سیمه ییز چارواکي وایي طالبانو د فیضان پوستې لار چې د یادې ولسوالۍ له مرکز څخه 10 کیلومتره فاصله لري هم تړلې ده، خو د دې لارې د بیرته پرانیستلو لپاره د افغان ځواکونو هڅې پیل شوي دي. د پایزان کام چې د ګریش څخه را وروسته په 14-15 کیلومتری کې د موساکلا په سیمه کې دا کمپ موجودیت لري. په دې کمپ کې ګڼ شمېر د ملي اردو سرتیري دلته اوسیږي تر څو د دې سیمې امنیت ونیسي. په دې سیمه کې یو شمېر ملي اردو ځواکونه له ډېره وخته په همدا ځای کې دي. نور له دې څخه وړاندې د موساکلا طرف ته تګ د موټرو یا له ټنګونو له لورې ناشونی دی. په دې سیمه کې تاسو راته ووایاست دغه سیمه په کوم نامه ده او ستاسو ځواکونه په کومو سیمو کې دلته ځای په ځای دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا سیمه د ګرمۍ په نوم یادیږي چې اصل کې د نوزاد او موساکلا پولیسوالۍ پورې ارتباط لري. دلته ستاسو څه ډول وظیفې دي؟ طالبان په کومو سیمو کې دي او کومې سیمې د طالبان تر کنټرول لاندې دي؟ طالبان خو په دې ساحو کې په اکثره ډول ګشت ګزار لري، خو موږ ته د طالبانو اصلي مرکز ځایونه زموږ د کمپ په غرب او شمال غرب موقعیت کې موقعیت لري. نور طالبان دي پر ځای ګشت ګزار لري. د دې کمپ چراتره په شاوخوا سیمو کې ډېری طالبان ځای په ځای شوي دي او له شاوخوا سیمو څخه په دې کمپ باندې بریدونه کوي او په دې کمپ ته له مرکز څخه په ډېر سخت حالت کې مهمات او ځواکونه رسول کیږي. کولای شئ که تاسو راته ووایاست دلته یوازې د ملي اردو ځواکونه دي که مخته نور ځواکونه هم ځای په ځای شوي دي؟ بله، تورن عبدالمنان اصف قوماندان قطعه منتظره. از شب گذشته جنگ بالای کمپ ما به شدت جریان داشت. قماندان صاحب قطعه پرسنلش بسیار خوب مقاومت کرد، دشمن ضربه زده است. دیگه قطعه منتظره ما امروز رسید است بخیر. از این پیش قوات ها هستند اما نظم عامه چند پوستش عقب نشینی تاکتیکی کرده است. انقریب ما بخیر عملیات خود آغاز میکنیم که ایرای فیضان با الا شیرغازیان به زودترین وقت باز کنیم. دغه ځواکونه د دې کمپ د حمایې لپاره رسیدلی دي. د دوی په وینا چې ډېر ژر به په دې سیمه کې دوی خپل چاڼیز عملیات پیل کړي. د دوی په وینا د دې څخه وړاندې نورې سیمې د امن اظم د ځواکونو تر لاس لاندې وې او هغوی خپل پوستې خوشې کړي او د دوی شاته هغوی ځایونه نیولي دي. د دې ځای څخه تر موساکلا پورې تقریبا 19 کیلومتره نور لاره ده چې تګ نور د موټرو له لارې ناشونی دي. هلته د روشن ټاور په سیمه کې د موساکلا ولسوالۍ او قمنداني چې سمبولیک شکل لري هلته په همهغه سیمه کې دي او له کلي اردو څخه له مرکز څخه د طیارې له لارې هغه د روشن ټاور سیمه حمایه کوي. داسې ویل کیږي چې په هغه ځای کې یو کنډک ځواکونه د ملي اردو هغې هم ماسره دي له هغه سیمې څخه دې طرف ته نسي راوتلی او د دې ځای څخه دغه ځواکونه اوس غواړي چې دوی چاڼیز عملیات پیل او لاره تر موساکلا پورې خلاصه کی. عبدالله حمیم، تلو نیوز، موساک.
د ناتو روزنیز ماموریت په افغان حکومت کې اداري فساد د خپلو کارونو پر وړاندې جدي اندېښنه بولي. د ناتو د روڼتیا د برخې مسؤول له اداري فساد سره د مبارزې د همغږۍ په غونډه کې د کورنیو چارو له وزیره وغوښتل چې افغانستان باید د نړیوالې ټولنې د مرستو د دوام لپاره د اداري فساد پر وړاندې جدي مبارزه وکړي. بلخوا له اداري فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې ګډه خپلواکه کمیټه پر فساد د امنیتي بنسټونو د ککړېدو په احتمال هم اندېښنه څرګندوي. خو د کورنیو چارو وزیر وایي کشفي او قضایي بنسټونه هم په هیواد کې له اداري فساد سره مبارزه د مبارزې په کار کې باید مرسته وکړي. په امنیتي ادارو په تېره بیا د افغانستان په ملي پولیسو کې له اداري فساد سره د مبارزې لپاره د همغږۍ ناسته. د ناټو ماموریت د روزنیزې برخې مسؤول په دغه ناسته کې ټینګار کوي په افغان حکومت کې اداري فساد تر اوسه هم د دوی لپاره یوه اندېښنه ده. موږ په افغان حکومت کې د اداري فساد په اړه جدي اندېښنه لرو. وزیر صاحب، تاسو باید له دغې ښکارندې سره د مبارزې لپاره جدي هڅې وکړئ او د روڼتیاو دوه اړخیز حساب ورکونې چوکاټ باید پیاوړی شي تر څو له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو د دوام لامل شي. له بل خوا له اداري فساد سره د مبارزې د څارنې او ارزونې د ګډې کمیټې د څېړنو له مخې د افغان ځواکونو په قراردادونو کې د جامو، خوړو او وسایطو د برابرولو په برخه کې درغلی شوي دي. وزارت محترم داخله و همچنان سایر سکتورهای امنیتی با شش حلقه بسیار مهم کاری سر و کار دارند که البته اگر خدای نخواسته کمترین بی‌توجهی در زمین صورت میگیره اشتباه یزی میره که این حلقات آلوده با فساد شوند. د کورنیو چارو وزیر د دغو دوو ادارو څېړنې له اداري فساد سره د مبارزې لپاره ښه ګام ګڼي، خو په نوموړي وزارت کې له اداري فساد سره مبارزه د نورو ادارو په همکارۍ کې ګڼي. ارګانهای کشفي او استخباراتي ما هم باید بایسی عناصر فعال در داخل چوکات از این وزارت داخله و در چوکات دولت جمهوری اسلامی افغانستان وظایف خود باید اینا پیش ببرند. دغه اداره له اداري فساد سره په مبارزې ټینګار کوي او وایي باید له اداري فساد سره د مبارزې پر لارو چارو له سره غور وشي او همدارس په امنیتي ادارو کې د روڼتیا او حساب ورکولو چوکاټ پیاوړی شي. د کابل پولیس د یوه اندازه سپکو او درندو وسلو او چاودیدونکو توکو د نیولو خبر ورکوي. د کابل امنیه قمندان عبدالرحمن رحیمی په یوې خبري غونډه کې وویل دا وسلې او مهمات د ترهګرو لخوا کابل ته راوړل شوي او غوښتل یې چې وی کاروي. د پولیسو دا چارواکي زیاتوي د دې موضوع په اړه د ترهګرۍ ډلې یو مرستیال چې له کابل څخه پکتیا ته تښتېدلی و هم نیولی دی. بلخوا د کابل پولیس د هغو دوه وسلوالو غلو د نیولو خبر ورکوي چې د روانې میاشتې په لومړیو کې له یوه افغان سوداګر څخه 3 میلیونه افغانۍ غلا کړې وې. دا وسایتو ضد مقناطیسي او له لیرې کنټرولیدونکو لسګونو ماینونو په ګډون د وسلې او مهمات د وسلو د راټولولو پروګرام ته سپارل کیږي. د کابل د امنیه قمندان د دغو وسلو او چاودیدونکو توکو د ترلاسه کولو د څرنګوالي په اړه خبرې وکړې. نوموړی وایي افغان ځواکونه توانېدلي په 3 میاشتو کې دا توکي د کابل له بېلابېلو برخو ترلاسه کړي. په دغه مهمات او مرمۍ سي نیول سوي انفجاریه مواد بدون له شکه سلو ډیرو خطرناکو ناورینونو نه یې د کابل په مربوطاتو کې مخنیوی کړی ده. ډیری دغه وسلې او مهمات په ماهرانه توګه د ترهګرو لخوا په موټرونو او کورونو کې پټ شوي. زیات اندازه امونیم نایتریت او نور توکي چې د بمونو په جوړولو کې کارول کېږي د پولیسو لاسته ورغلي دي. دا په کابل کې د یوې ترهګرې ډلې مرستیال قاري خیرالله دی چې د بریدونو او ماینونو د ایښودلو مسؤول او په وروستۍ ورځ کې په پکتیا ولایت کې نیول شوی دی. دوه نور کسان هم نیول شوي دي چې د روانې میاشتې په 12 نیټه یې د یو خصوصي شرکت د رئیس 3 میلیونه افغانۍ له بانک څخه د هغه له وتلو وروسته غلا کړې وي. اینا به واسطې نقلیې کې داشت وسلای کلاشینکوف و تفنچایې که مجهز بردن که گروپ مشهوری هسته و تحت کار ما بوده یا تهدید میکنن و پیسیش میبرن به سرقت و حتی در صدد ازی بود که خود از اورم ببرن. حکومت تصمیم لري دغه مهمات او ماینونه ډیر زر د هیواد په یو سیمه کې له منځه یوسي تر څو دا مهمات بیرته د ترهګرو ډلو لاسته ورنشي. په کابل کې د هرات لومړی نړیوال امنیتي سمپوزیم جوړ شو. په دې غونډه کې د سیمې د هیوادونو کارپوهانو د تصوف او عرفان د لارو چارو په کارولو سره د امنیت د ټینګښت په څرنګوالي خبرې وکړې. ایراني او تاجکستاني پوهانو د سیمې د امنیت په ټینګښت کې د عرفان او تصوف د لارو چارو کارول ډېر اغېزمن وباله.
دا ځل د هیواد امنیتي وضعیت د تصوف او عرفان په کارولو سره وڅېړل شو. په کابل کې د هرات د امنیتي مکتب لومړنی نړیوال سمپوزیم په صوفیانه موسیقي سره پیل شو. په دغه سمپوزیم کې چې د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو د انسټیټیوټ لخوا جوړ شوی، د ایران، تاجکستان، ترکیې، امریکا او یو شمېر نورو هیوادونو پوهانو پکې ګډون کړی. په هغې کې د افغانستان او سیمې د امنیت په ټینګښت کې د تصوف او عرفان د کارولو څرنګوالی څېړل کېږي. به سمپوزیوم دنبال این هست که آیا عرفان و تصوف میتواند پاسخی داشته باشد برای مشکل ناامنی، مشکل خشونت هایی که افغانستان با مواجه است. دست باور کیږي تر هغه وخته چې ځانی امنیت ونه ساتل شي، په هیواد او سیمه کې د امنیت ټینګښت ګران کرده. کسانی که حمله انتحاری انجام میدن، کسانی که سنگسار میکنن یک دختر و یک زن و یک خواهر ما و شما، این برمیگردد که از درون اونا با یک مشکل ناامنی مواجه هستند. ما صلح نداریم در منطقه خود، در کشور خود، چون ما صلح درونی خود خود از دست دادیم. و عرفان یعنی یک صلح درونی، یعنی وقتی که ما با خود به صلح برسیم میتونیم با همسایه خود هم به صلح برسیم. تاجیکی و ایرانی لیکوالانو چې په دغه سمپوزیم کې ګډون درلود، د کورنیو سرچینو په تیر بیا تصوف او عرفان کارول د افغانستان او سیمې د هیوادونو د امنیت په ټینګښت کې مهم بولي. ما امکان داریم زیایان تاجیک که به گذشته خود روی بیاریم و از اون ثروت بیبهایی که در این منطقه از جانب ابر مردان افغانستان، ایران، هند و پاکستان ایجاد شده است برای پایداری دولت خود استفاده کنیم. خود از این نظرون همشته چه لبخوانه و سرچینو پا وسینی وقت که کار نشه خسل کده. ما دوچار یک نوع انقطاع و گسست فرهنگی شدیم. دقیقا نمیدانیم که عرفان چیست، تصوف چیست، پس چطور میتونیم از اونها در راستای تأمین امنیت استفاده بکنیم. به نظر من جلسات نظیر این در قدم اول در محافل علمی این مفاهیم را ترجمه کند، به زبان جدید ترجمه کند، قابل فهم بساز ترجمه، نه که از زبان به زبان دیگه، از عصر به عصر دیگه. بعد قسم پوزیم که بعد زنیا و در سیم امنیت پر تینگه که در تصوف و عرفان در کرولو سننگواله پا دری و رزو و چرشی او د دې سمپوزیم جوړون کې غواړي چې دا موضوع په خوانځیو او پانتونونو کې هم تدریس کړي. دا کورنی خبرونه تر لږ ځنډ وروسته به بهرنی خبرونه وړاندې شي. به همکار اخلاص و سمپام کړی بهرنی خبرونه ته. روسیه بعد فرانسه په همکاري په سوریه کې د داعش مرکزونه په نښه کړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په مدیترانه کې د هیواد میشتو ځواکونو ته امر کړی چې د فرانسې د سمندري ځواکونو په همکاري په سوریه کې داعش جنګیالي په توغندیو وبولي. بلخوا په پاریس کې د فرانسې د پولیسو او شکمنو کسانو ترمنځ په نښته کې د یوې ښځې په ګډون دوه نارینه ووژل شول او 15 نور ونیول شول. د پاریس ښار چوپتیانه یو ځل بیا ماته شوه. د فرانسې پولیسو په دغه هیواد کې د امنیتي تابعیو په لړ کې د پاریس ښار په څنډه کې پر یوه کور چې ګمان کېده د پاریس ښار د بریدونو پلانونکی به پکې پټ وي برید وکړ، او د دوو شکمنو کسانو له ټپي کېدو وروسته د پولیسو لخوا 15 تنه ونیول شول. د فرانسې پولیس وایي چې د نښتې په لړ کې یوې شکمنې ښځې په خپل ځان پورې تړلو چاودیدونکو توکو ته چاودنه ورکړه چې په پایله کې د دغه هیواد 15 پولیس سرتیري ټپیان شول. موږ ویده وو چې د ډزو او چاودنې غږ مو واورید. ورپسې د پولیسو او شکمنو کسانو ترمنځ نښته پیل شوه. آخوا د روسیې ولسمشر وایي چې د دغه هیواد سمندري ځواکونو د داعش جنګیالیو پر مرکزونو توغندوي بریدونه کړي دي، او دغه بریدونه به تر دې وروسته د فرانسې د سمندري ځواکونو په همکارۍ دوام ولري. په راتلونکي کې به د فرانسې د سمندري ځواکونو د الوتکو لیږدونکي بیړۍ د مدیترانې په اوبو کې د روسیې سمندري ځواکونو ته نږدې شي. له هغوی سره د داعش د ځپلو په برخه کې اړیکې ټینګې کړئ. روسیه په داسې حال کې له فرانسې سره د دغه هیواد د سمندري ځواکونو د همکارۍ خبره کوي چې داعش ډلې په یوه نوي ویډیو کې د دې ډلې له ملاتړو غوښتي چې په هغو هیوادونو کې بریدونه ترسره کړي چې د سوریې پر خاوره په هوایي بریدونو کې لاس لري. پاکستان په خپل هیواد کې د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره ژمن دی. د پاکستان لوی درسیز راحل شریف په واشنگټن کې د امریکا متحده ایالتونو له دفاع وزیر سره په لیدنه کې وویل پاکستان به اجازه ورنه کړي چې توندلاري ترهګر په دې هیواد کې پاتې شي.
د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ له کوربه هیوادونو غواړي چې له کډوالو سره تاوتریخجن چلند ونه کړي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنر وایي کډوال په ترهګریزو فعالیتونو کې لاس نه لري او د ترهګریزو فعالیتونو په تور باید ونه رټل شي. او د نوې میلادي کال پر رسیدو سره په ډنمارک کې په یوه پارک کې څراغونه ولګول شول. د دې پارک مسؤولین وایي د یاد پارک د روښانه کولو لپاره یې 800 څراغونه لګولي دي. تیر کال هم څه باندې 1 میلیون کسانو دا پارک د نوي کال د فستیوالونو پر مهال کتلی وو. د هم اقتصادي خبرونه د تپی پروژې عملي کېدل به چې هر کال د افغانستان له لارې د ترکمنستان میلیاردونه متره مکعبه ګاز پاکستان ته لیږدوي، د ترانزیت له پلوه د دولت بودیجې ته د 200 میلیونو ډالرو له ورکولو سربیره په هیواد کې سیاسي ثبات هم رامنځته کړي. ویل کېږي د دې پروژې په چوکاټ کې د ګازو 230 کیلومتره نلیکه له افغانستانه تیریږي چې له دې کار سره به څه باندې 160,000 کسانو ته د کار کولو لار هم تاپی پروژه چې د هغې له مخې به د ترکمنستان 33 میلیارد متر مکعبه ګاز افغانستان، پاکستان او هند ته ورسول شي، اوس مهال مهم پړاو یعنی د عملی کار پیل کېدو ته نږدې شوی ده. د دې پروژې عملي کېدل د افغانستان ترانزیټي رول ته په پام سره د هیواد لپاره ډیر مهم دي. د هیواد په 230 کیلومتره خاوره کې د 55 انچه په پلنوالي سره د یوې نلیکې په جوړېدو سره به څه باندې 160,000 تنو ته د کار لار اواره شي او په کال کې به څه باندې 200 میلیون ډالره د ترانزیت حق په توګه د دولت خزانې ته ولویږي. اخوا به د دې پروژې په عملي کېدو سره افغانستان تر دېرشو کلونو پورې 1,500,000 متر مکعبه ګاز په مناسبه بیه له ترکمنستانه وپیري او په هیواد کې به د ډېرې پانګونې زمینه برابره شي. د ترکمنستان د ګازو د نلیکې په ګټې اخیستنې سره افغانستان په اوږدمهال کې د دې نلیکې له لارې د خپلو کورنیو سرچینو ګاز په هند او پاکستان پلورلی شي او د دې پروژې عملي کېدل به په هیواد کې د سیاسي ټکاو لارې اوارې کړي. اگه پروژه تاپی در افغانستان عملی شود، امکانات زمینه های کار و کاستن از عدم امنیت به وجود میره. بلخوا ویل کیږي چې دغه پروژه په دې پروژه کې د شاملو هیوادونو د اقتصادي او ترانزیټي اړیکو د پراختیا لپاره ډیره مهمه ده او افغانستان د ګازو له وارداتو خلاصوي. کسایی که در اونجا به کار گماشته میشن اونا هم یکی از موضوعات است که شغل زایی میشه و از این لحاظ بر افغانستان منفعت داره و در قدم سوم افغانستان یک موقعیت بسیار خوب از این لحاظ به دست میاره، یعنی یک موقف انحصاری ده. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي ټاکل شوی ده د 1,200 کیلومترو په اوږدوالي سره د تاپي پروژې په عملي کېدو به د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند په څلورو هیوادونو کې شاوخوا 10 میلیارد ډالر ولګول شي او د دې پروژې د ګټې اخیستنې وخت 2013 میلادي کال ټاکل شوی دی. د ښار جوړونې وزارت د خواجه رواج د استوګنې په پروژه کې د 15 میلیونو ډالرو بودیجې کسر سره مخ دی. په دې پروژه کې د کورونو یو شمېر غوښتونکي وایي په داسې حال کې چې د خپلو کورونو قسطونه یې ورکړي خو څو کاله کېږي چې کورونه یې نه دي ترلاسه کړي. دوی وایي د یادې پروژې کار نیمګړی پاتې دی او اوس د ښار جوړونې وزارت د یادې پروژې د بشپړولو لپاره 15 میلیونو ډالرو ته اړتیا لري. بلخوا د ښار جوړونې وزارت چارواکي وایي چې د دې پروژې ستونزې به هوارې کړي. دا د خواجه رواج ښارګوټی دی چې د استوګنې څه باندې 3,000 بلاکونه پکې د ښار جوړونې د چارو د وزارت لخوا په لنډ مهال قسطونو پر خلکو ویشل شوي. د دغو اپارتمنونو یو شمېر غوښتونکي وایي چې د ښار جوړونې چارو وزارت له هغوی سره ژمنه کړې وه چې تر 2 نور کلونو پورې به د اپارتمنونو د کار په بشپړېدو سره به پیرونکو ته دا بلاکونه وویشل شي. دا دغه اپارتمنونو یو شمیر پیرونکي وایي چې د ښار جوړونې چارو وزارت هغوی ته ژمنه ورکړې وه چې تر 2 کلو به پیرونکو ته کورونه وویشل شي. اوس له 4 کلونو زیاته موده تیریږي او د دغو اپارتمنونو چارې نه دي بشپړې شوې. وزیر صاحب شهرسازی میگه 15 میلیون دلار پروژه باقی است. 15 میلیون 900 میلیون دلار کابل بانک داده میتونن 15 میلیون بیان بتن 3000 آپارتمان دی که در دسترس مردم میجا که بر مردم توزیع شده که در دسترس قرار بگیره کل مردم میال ده خانه کرایه است. تمام مشکلاتی که در شهرک هست باید مرفوع شود به خاطری که مردم معامله کردن با دولت، یعنی پول دادن. دولت نیامده که مفت برای مردم مجانی توزیع کرده باشه، پول دادن از دولت خریدن.
په همدې حال کې د ښار جوړونې چارو وزارت مسؤلان که څه هم چې دا خواجه رواش په ښارګوټي کې ستونزه نه ردوي، خو وایي چې ډېر ژر به دا ښارګوټی ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. ما بعض مشکلات اداری خود که در اینجا داریم به خاطر انتقال اسناد از یک اداره به دیگر اداره و اینمی قرارداد تصفیه خانه ما انجام شود، ما برای مردم خود میگیم که در ظرف 45 روز بعدش ما میتونیم فیزای دیگه خودم تسلیم کنیم. دب د سال کده چې تر دې وړاندې هم د ښار جوړونې چارو وزیر د خواجه رواش په پروژه کې د فساد شتون نه و رد کړی او زیاته کړې وه چې د غیر معیاري او غیر حقیقي سنجش له امله اوس مال د پروژه د پیسو له کموالي سره مخ ده. په داسې حال کې چې روان مالي کال مخ په ختمېدو دی، تر اوسه په دولتي ادارو کې پراختیایي بودیجې تر 40 سلنې ډېرې نه دي لګېدلې. د مالیې وزارت چارواکي وایي د سږ کال د 4.6 میلیارد افغانیو ملي بودیجې څخه تر اوسه 15.6 سلنه عادي او 40 سلنه پراختیایي بودیجه لګول شوې ده. دا چارواکي وایي د مالیې وزارت سږ کال د تخصیصونو په اجرا کې هیڅ ستونزه نه درلوده او بودیجوي واحدونه باید د پراختیایي بودیجې د لږ لګولو په اړه ځواب ووایي. د مالیې وزارت مسؤولان وایي چې تر اوسه ټول بودیجوي واحدونه نه دي توانېدلي چې د خپلې بودیجې ستره برخه ولګوي. هغوی ټینګار کوي که څه هم چې سږ کال د بودیجې په تخصیص کې ستونزې اوارې شوې وي، خو بیا هم ځینې دولتي ادارې نه دي توانېدلي د خپلې بودیجې زیاته برخه ولګوي. ما همه وزارت های مربوطه می است که در قسمت مصرف بودجه خود از اونا برنامه داشته باشند، جدیت داشته باشند، چطور بتانند مصرف خود فیصدیش را بلند ببرند. اما یک موضوع را فراموش نکنند که موضوع مؤثریت و مثمریت که ما دولت مردان با دنیا تعهد کردیم یک موضوع. دوم، هر آنچه که ارتباط با وزارت مالی افغانستان می گیرد ما همواره با وزارت های مربوطه با ادارات مربوطه همکاری کردیم، برای از اونا برنامه های ورکشاپ ها سیمینار ها ایجاد کردیم. هدف ما این بوده که چطور بتانیم ادارات مربوطه را کمک کنیم تا مصرف مفیصدی مصرف خود بلند ببره. اخوا د مخابرات وزارت مسؤولان وایي چې یو لامل چې ځینې دولتي ادارې نشي کولی خپله پراختیایي بودیجه په سمه توګه ولګوي په هیواد کې د ناامنیو شتون او د مالیې وزارت لخوا د تخصیصونو په ناانډوله توګه ورکول دي. دو عامل میتونه تاثیر خود روی مصرف پایین بودجه انکشاف وزارت خانه داشته باشه که وزارت مخابرات هم از این مبرا نیست. یک عامل امنیتی خصوصا در کار وزارت مخابرات، چون اکثر مثلا پروژه های انکشافی ما یا مثلا نصب آنتن ها و سایت ها در ولایات بیشتر در مناطقی است که اونا دوردست هستند و امنیت وجود ندارد. در خیلی از جای پروژه های فایبر نوری، پروژه توسعه ملی مخابرات در واقع با کندی و توقف رو بروست. همدل کې د اقتصادي چارو ځینې کارپوهان وایي چې د بودیجې په لګولو د څارنې نشتوالی په ودانیزو چارو کې د هیوادوالو نه ګډون او د ملي بودیجې د مسودې په جوړولو کې د ستونزو شتون په مالي وزارت کې د وړتیا نشتوالی د معیاري بودیجې د نه جوړېدو اصلي ستونزه ده. د افغانستان د سیمې په اقتصادي سازمانونو کې ډېر کمزوری عمل کړی دی. د علومو د اکاډمۍ یو شمېر مسؤلین او د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان په یو علمي څېړنیز ورکشاپ کې وویل افغانستان په تیرو څو کلونو کې نه دی توانېدلی چې د سیمې په اقتصادي سازمانونو کې له شته فرصتونو ګټه واخلي. دوی وایي د سیمې په یو اقتصادي سازمان کې غړیتوب ډېر آسان دی، خو په دې سازمانونو کې فعالیت او ونډه اخیستل ډېره ستونزمنه ده او افغانستان له همدې امله نه دی توانېدلی چې په دې سازمانونو کې له شته موقعو څخه په خپله ګټه کار واخلي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر 8.5 افغانۍ او 40 پوله، یو یورو 3.5 افغانۍ او 40 پوله، د اماراتو یو درهم 13 افغانۍ او 60 پوله، زر هندۍ روپۍ 1050 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 13 افغانۍ او 80 پوله، او زر پاکستانی روپۍ په 615 افغانۍ بدل. او دا هم سپورتي خبرونه. سیمرغ البرز لوبډله د هیواد 12 کلنو د غوره لیګ سیالۍ واتله شوه. د دغو سیالیو په پایلوبه کې سیمرغ البرز او شاهین د یو بل پر وړاندې د لوبې ډګر ته وتې، چې بالاخره د شاهین اسمایي لوبډله تر 12 کلونو د پورته عمر له لوبغاړو د ګټې اخیستنې له امله د لوبې بایلونکې اعلان شوه او سیمرغ البرز د اتلولۍ پر خپلولو بریالی شوه.
او د ټینس نړۍ د ستورو د لوبغاړو لوبو په لړ کې سویسی راجر فدرر نوواک جوکوویچ ته د ماتې په ورکولو سره نیمه وروستي پړاو ته لاره ومونده. په دې لوبه کې چې په لندن کې ترسره شوه، راجر فدرر د نوواک جوکوویچ په ماتولو سره په تیرو دریو کلونو کې د دغه لوبغاړي د ماتې نه منلو لړۍ پای ته ورسولو او نیمه وروستي پړاو ته یې لاره ومونده. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ساعت هم پای ته ورسېد. له پاملرنې مو مننه.